وزبال علي كيرورا كساب دزان نجور كرة بالكل انا وسيري رنك ناولي يا ري الله ربي والاسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ادنو اليه ساجدا بجبيني يقبل صلاتي وللصواب عشقت كل حروف كتابك مهتدي ومقتدي بنبيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، شروع بنعمد الله. جو مهرباني قدر قصاد سرور ستاف سمال گره كاشف علي. الحمد لله كاشف الفير فونڈیشن كدا محال اغا قرباني چه کم وامونغ غستي وا لدي ما شمال دا پارا لنبي جان دا پارا قطع مونغ سر پسل گلو تعداد دي. الحمد تاز زمو ډک دی دا د تاسو مینه تاسو محبت لر بر پښتنو یو جهان مننه کوم نن مدا غواسو کلالي نوی تاسو به چیز سیمه زه کسابي وم کسابي ریډي خوې کنه او جی ریډي او جی چل خو درځي کنه او جی او جی بالکل ګاډو ګتون کو نوی جان با د نوی جان کسابي به هم ګورو او د الکانو سر به مینه محبت هم ساتو زګه دا مونږ نشه نه بچو دا د چا بچی دی پدې خیال ساتل پکار دي لمینه محبت ورکول پکار دي دې سنې تران زده کول پکار دي څنګه ته خیر ده شکر ده الحمدلله وا غوای خوراله لګا بس لاله وګه قرباني وکول غواړي سرجي قرباني کول غواړي کنه او سرجي هي ماجي شکر الحمدلله هي کنه او جی قرباني کول غواړي قرباني کول غواخه خوړل غواړي ول اگر مال خو دې برابر شو کنه ځانو ګتل ګزاده دي پښتنو مینه او محبت ته لګیا دی الله دې خیر وکړي استادان لګیا دي چې دې بچي پیرو تکړه شه ګور ان شاء الله کاو به فلنه ما ډیر ضربې کاو ان شاء الله ها اوس تکړه خوې کنه او ماشاء الله او د خیر څه تکلیف خو بدل نه نه ولي به نه جی هیڅ تکلیف نه ښه ها دا خیر لا دې خوې سرجي چاړو په اوتر آکا کا لاس په مونږ الله دې خیر وکړي الله دې خیر وکړي چاړو په پیدا چاړو پیدا ماشوم راکاږي نوی جان سیدا ما دا وګوره دا ټول ستاسو قرباني دا د هسپتال قرباني دا همدا ماشوم به راکاږي سیدا نوی جان ریډي بسم الله ګوبي خیر جو کس ور سره هیلپ وکړي ته ور سره هیلپ دا چې چا موږ سره حکومت کړی دی مرستو تاون کړی دا الله دې تل خوشاله کامیاب ساتي ځکه چې دې ماشومان ته ډېره زیاته مینه ورکړې ده په سلګونو تعداد دی الحمدلله دې ټولو ته مینه ورکړې ده الله دې تاسو له ډېر عمر درکړي د کاشف فلفیر فاونډیشن مقصد همدا دی د دې بچو ژوند کې پخه راشي اوس به لالی کې رورا کساب دې ځان نه جوړ کړو نه اوس یاریږي رنګ الله خیر بالکل ګرانو ګتونکو درې واړه داسې چې دا د هسپتال ښایست دی او هسپتال په دې ښایسته ښکاري نو دا قرباني به موږ هم په دې دریو ماشومانو کو هم دا درې ماشومان به بسم الله ناره کوي استاد سٹیمپ پکې شته کنه نه بجې دا یار دا بسم الله الرحمن الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله الله اکبر الله اکبر ولله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر ولله الحمد بالکل ګرانو ګتونکو پښتنو کوم خويندو چې مونږ سره حکومت کړی دی عمرستو تاون کړی دی الحمدلله دا د تاسو دا د غي امانت دی ماشومان لپاره قرباني کو الله دې تل خوشاله کامیاب ساتي او دا د پښتنو مینه او محبت ته بالکل ګرانو ګتونکو ډیر خلک کالونه کوي لربر پښتنو چې مونږ درزو او مونږ دې ماشومان سره ډونیشن کو یا دې سره درېدل غواړو یا دې سره ملاویدل غواړو یا د غزوانان د کشران د مشران په سلګونو تعداد دی الحمدلله کاشف فلفیر فاونډیشن کې ودي له دفتل غواړو موست ویلکم هر کله راشي دا د لربر پښتنو هسپتال دی چې کوم خلک نشه کې ککړي او نشه کوي هغه هر یو نشه آی سی پاوډر یا پمی شراب یا چرسی هر یو نشه ګولې وي نو بالکل کاشف فلفیر فاونډیشن تر اتلی شي او علاج به هم کې دی شي نوی جان بچي دا چې دا چچا موږ سره حکومت کړی دي مرستاون کړی دي ټول ته دعا کوي شابه الله پاک خور له ډیر مرور کې چې موږ سره ولاړ دا لربر
پختنون دی اللہ ډیر عمر ورکی چې موږ سره ولاړ دي بالکل جی اللہ دی ول ډیر عمر ورکی چې موږ سره ولاړ دي موږ سره مدد کوي کاشف فلٹر فاؤنڈیشن سو کئی کسو کی سپورٹ گیم نا خاص تر افغانیان تمارو جان زمون د پوسټ پختنه گئی اللہ دی غیته هم ډیر عمر لا تر عمر له خوشاله ساتي هل چې موږ له قرباني وکړه الله دې حق الله دې دا اور کې الله دې او ډیر عمر ولا ور په بچو خوشاله ساتي بالکل رانو کتونکو دا ټول استاسو مینه او استاسو محبت ته الله دې خوشاله کامیاب ساتي چې کوم وادي موږ کړی وي الحمدلله غا الله برابر کړی دي او دغه پښتنو دغه خويندو میندو برابر کړی دي موږ دومره تکړه نه یو او اخر کې بچ دغه هم وایم هر بر یو پښتون دې یو بینه دا یو محبت ته نفرت نه دي کول پکار دا زمونږ نن ورځ دا غټ اختر ورځ د ماشومانو سره چې زما ویلې دي بار بار چې څنګه زمونږ کور کې خو ورځ خو بچو سره خو ورځ وي دا چې بدې ماشومانو سره خو ورځ یو جهان مننه تر اوسه آباد اوسه کامیاب اوسه مال اور زما خو ګور اوسم جلی اجازه ترا کې الله حافظ